یو بهترین ذکر دی دا کم ذکر او دا کم دعا چې تاسو ته وایم نو ډېر ناشنا فضیلتونه دي، ډېر ښایسته او ډېرې لویې پیدې دي. لکه حدیث د بخاری شریف دی 6405 نمبر حدیث دی. دا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دي ومن قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مره چا چې په ورځ کې سل ځله سبحان الله وبحمده دا وایا نو حطت خطاياه د ګناهونه الله تبارک وتعالى ورېږي، د ګناهونه معاف کړل شي، الله رب العالمین معاف کی د ټول ګناهونه الله رب العالمین معاف کوي. وان كانت مثل زبد البحر اگر چې دا سمندر د زګ عمرې، یعنی د سمندر د زګ عمره ګناهونه هم د چای او چې کله په ورځ کې سلزله د دا کلمات وای دا اذکار کوي سبحان الله وبحمده. آسان ذکر دی، آسان الفاظ دی. سبحان الله پاکی د الله تعالی لرا وبحمده او خیسته صفاتونه دی الله تبارک وتعالى لرا چې دا په ورځ کې سلزله وای الله رب العالمین د ټول ګناهونه معاف کوي اگر که د سمندر د زګ عمره د ګناهونه. او الله رب العالمین ته ګرانه نه ده چې الله رب العالمین ټول ګناهونه معاف کړي اگر که کبیره ګناهونه ولې نه وي. خو د نورو احادیثو نه معلومیږي چې پردی حق هغه داسې نه معاف کیږي. په دې اذکارو باندې په دې دعاګانو باندې پردی حق نه معاف کیږي. که چېرته په تا باندې د پردی حقي او په دې باندې معاف کیږي چې هغه کس تا ته وبخي معافي کړي درته او یا ته د هغه حق هغه ته حواله کړي. دغه شان د مسلم شریف کې هم دغه حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دام حدیث هم نقل کړی دی. ومن قال حين يصبح وحين يمسي چا چې په سحر کې او په ماښام کې دا ویل سبحان الله وبحمده، یعنی کله په د باندې سحر راته په سحر کې ویل سبحان الله وبحمده، کله په ماښام راغی ماښام کې ویل سبحان الله وبحمده 100 مره سلزله چې سلزله دا ویل نو لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وای په ورځ د قیامت باندې به د دنا غوره انسان چې کوم دنو هغه رانشي. ولم يأتي أحد را بنشي یو کس یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې ولا مما جاء به ډیر غورا دا غینا چې د پیرات لکړلی د دنه به بهتر عمل والا څوک رانشي الا احد ها یو کس هغه د دنه غورا عمل والا دی الا احد قال مثل ما قال مگر هغه کس چې هغه د پشانتګي سلزله دا سبحان الله وبحمده ویلی دي هغه بر برابرۍ او زاد علیه او یا په دې سلو باندې هغه نورم زیادت کړی دی، نورم ویلی دي د سلو کراتو نه زیات ویلی په ورځ کې نو هغه بیا رځنه غوړه دی. ټیک شو دا دوه فضیلتونه شول دی باره کې. دارنګې دریم حدیث د دې فضیلت باره کې دی. عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات یوم لاصحابه، رسول الله صلی الله علیه وسلم یوزل خپل صحابه او خپل ملګرو ته ویل یقولوا سبحان الله وبحمده، قولوا تاسو وای سبحان الله وبحمده 100 مره، تاسو سبحان الله وبحمده سلسل زلوای. من قالها یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فضیلت بیانای وای من قالها مره چاچ یوزل دا ویل سبحان الله وبحمده كتبت له 10 در پارا لسنی کې ولیکل شي. ومن قالها 10 او چا چې لس ځله ویل كتبت له 100 در پارا سلنی کې ولیکل شي.
ومن قالها 100 او چا چې سلزله ویل کتبت له 1000 د لپاره زر نیکی ولیکل شي ماشاءالله. ومن زاد زاده الله ومن استغفر الله غفر له او چا چې په دې باندې زیادت وکړ نو الله تعالی ول نورم زیاتای الله دې نورم زیاتای او چا چې د الله نه بخنه وغوښتن الله ولا بخنه کوي. نو عزتمن ګوره دې حدیث کې د دې ذکر سره آشنا فضیلت بیان شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته دې ترغیب ورکړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ای زما صحابه دا ذکر کوي سلسله دا وای سبحان الله وبحمده کم از کم سلسله وای سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وی چې چا دا یو ځل ویل لس نه کوي ته میلاو شوي چې بیا لس ځل ویل نو ته سل نه کوي میلاو شوي او چې سل ځل ویل نو ته زر نه کوي میلاو شوي. عزتمندو ابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اخوا چې څومره دې زیاتې نو هغه الله تبارک وتعالى د اجر زیاتې. دا ذکر ان شاء الله تعالی شروع کو کم از کم پورس کې سلسله چې کم دنو دا منګ وایو سبحان الله وبحمده. हमारे YouTube चैनल ज़ियाउल्लाह मोहम्मदी स्पेशल सब्सक्राइब करें, शुक्रिया, लाइक कमेंट एंड शेयर, थैंक यू.